کوم یو انسان چې هغه خنجر سره زخم خوري، توري سره زخم خوري، هغه یو ټیمو پورې وي هغه زخم خوشي. خو چې کوم یو انسان د خبرې زخم خوري، چې تا خبرې سره د چا زړه زخمي شو، د چا زړه مات شو، نه ناممکنه خبره ده چې هغه زړه بیا ښه شي یا هغه بیا زړه جوړ شي. د قیامت ورځې پورې هغه زړه نه جوړیږي. یو شعر یایي څه شیشه نه دی څه یوس هم شیشه ګر ته د ټوټې ټوټې زړګي جوړول ګران دي. نه په ژوند کې ډېر کوشش وکوئ چې کومه خبره کوئ، په کار د اول سړی سوچ وکړي او بیا خبره وکوي. د چا زړه خبرو سره ازار نه کوئ. که تاسې چوک تورې سره ووایئ هغه به وپا ژوند کې بیا راشي، او که تاسې نه یې زړه مات شو خبرو سره، نه هغه سړی په ژوند کې هېڅکله به بیا وپا ستاسو ژوند ته رانه شي.